په احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې یو درې کلمات دسی کلمات راغلی دي چې هغه درې کلماتو کې یوه کلمه هم بنده په اخلاص سره ووایي الله رب العالمین به دا مخکني ګناهونه معاف کړي. او حدیث کې راځي اگر که دا ګناهونه د ده دومره زیات وي لکه د دریاب زګولې نه، او دغه کلمات هغه الفاظ چې ډېر زیات آسان دي خو اجر یې دومره دی چې الله رب العالمین پرې د دریاب د زګ نه ګناهونه معاف کوي اگر که د دریاب د زګ دومره ولې نه وي. حدیث کې راځي عن عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنه ان النبی صلی الله علیه وسلم قال، عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي وي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، ما على الارض احد يقول نشتري او کس پس مکه مانی چې هغه دا کلمات وایي چې لا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوه الا بالله، صرف دا کلمات وایي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الا كفرت عنه خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر، د دا ګناهونه د دنه ورجېږي. الله رب العالمین د دې کلماتو په برکت باندې چې دا دومره وزنی او قیمتي کلمات دي چې الله رب العالمین د دک ګناهونه مخکني ګناهونه ټول ورجي، ولو كانت مثل زبد البحر اگر که د دا ګناهونه د دریاب د زګ دومره ولې نه. په یو بل روایت د حاکم کې داسې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ما على الارض رجل نشتري په مخ د ځمکه باندې یو انسان یو سړی يقول شغدا كلمات ويش لا إله إلا الله والله أكبر وسبحان الله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله، صرف دا كلمات وين رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمى إلا كفرت عنه ذنوبه ددنا دد جناونا ورجيجي وإن كانت أكثر من زبد البحر أجر كدد دا جناونا دد رياب دزقنا زيات ولناي، يعني بدي كلمات وسراء الله رب العالمين دد دا جناونا طول ورجي اگر که د دا ګناهونه د دریاب د زګ نه زیات ولې نه. دا دومره قیمتي او دومره وزني کلمات دي خو چې کله یو بنده په اخلاص سره ووایي او بالکل په یقین سره ووایي نو الله رب العالمین به د ده مخکني ګناهونه